ګوره جناب، کنټینجن لایبلټی دې ته ویل کېږي چې کله ستا شخړه پیدا شي، مشکل دې پیدا شي کاروبار کې، مطلب مال دې ورکلی دی او کسې نه مني، پوه شوې؟ مطلب هغه وایي چې وروره دا کوم پروډکټ چې تا ماته رالېږلي وو دا خراب وو، ایکسپایر شوي وو، یا په لاره کې غلا شو، یا اور ولګېدو سیلاب، هره بلا چې فراله، خو کسټمر راولېږېد او په تای باندې څه وکړو؟ کیس یې درباندې وکړو، په عدالت کې درباندې کیس وکړو، حکومت ته خبره لاړو. صحیح ده که نه؟ نو اوس دا ستر لپاره څه شو؟ کنټینجن لایبلټی شو، دا کنفرم لایبلټی نه. صحیح ده؟ نو چې کله دا کیس چلیږي چلیږي چلیږي، چې کله دا کیس مطلب کسٹمر وګټو ستانه، ستا کسٹمر دا کیس ستانه وګټو، نو بیا دا څه شو؟ دا ستر لپاره به کنفرم لایبلټی به ته دامه کیږي. کنټینجن لایبلټی لنجمار قرضه، ٹھیک ده که نه؟ چې پای باندې لانجه روانه ده، کیس روان دی په عدالت کې، دغه ته کنټینجن لایبلټی وایي. استاد هغه بد ډیټ خو دغه ته نه وایي، دغه یو معنا خو نه لري. یو بد ډیټ ده که نه، لکه خراب قرض. هغه په هغه صورت کې مانځته راځي، لکه چې ته یو نفر ته قرضه ورکړې، مثلا زه بیمه کمپنۍ ده، یو نفر ته قرض ورکړه، هغه ورک شو. هغه چې ورک شو، هغه مثلا داسې زه هیله او امید ورنه نه لرم چې دغه یې ما قرض ورکوي بیرته، دا زه په بد ډیټ کې رسوم. هغه لاندې روان دي که کسٹمر کا دوانو کے پرخ دیکھ ڈیٹ وے گڈ ڈیٹس ڈاؤٹ فل ڈیٹس بیڈ ڈیٹس دا خود کسٹمر سر تعلق ساتھی مطلب مال قرض کسٹمر دی ریسیویبل ویل کی صحیح ده که او بیا دا ڈیٹرز چې کوم دی کسٹمر دا په دری قسم دی، یو ته ویل کېږي ګوډ ڈیٹس، یو ته ویل کېږي ڈاؤٹ فل ڈیٹس، یو ته ویل کېږي بیڈ ڈیٹس. ګوډ ڈیٹس هغه قرضه چې هغه یقیني وي چې دا به دا ماته راکوي، نه پای کې څه ستونزه نه وي. یو زموږ سره ڈاؤٹ فل ڈیٹس، ڈاؤٹ فل شک ته ویل کېږي، هغه قرضه چې پای کې شک وي، مطلب ما دې کس ته دا پروډکټس لیږلي کېدای شي دا پروډکټس نه پات نشي، یا دا پروډکټس زاړي دي، مارکیټ یې اوس نشته، زوړ مال لې. نو چې کم ترانزیکشن کې ستا شک وي چې یار دا به دا کس به قبول کی یا به قبول نه کی، خوښ به کی یا به خوښ نه کی، دغه ته به ویل شي جناب ڈاؤٹ فل ڈیٹس. دریم نمبر راځي بیڈ ڈیٹس. بیڈ ڈیٹس هغه قرضه ده چې دا غي زموږ توقع نه وي چې دا به موږ ته ملاوي، هغه وجه کې دي شي موږ چې چاته مال ورکړو هغه تاوانو کو کارې پرې خو، یا ور ولګي ته دا غر سم وسو، یا با توپان را دور سي لغو شو، خراب شو، ګډ وډ شو. صحیح ده که نو؟ هغه به بیڈ ڈیٹس کې راځي چې زموږ بالکل توقع نه وي، زمون بالکل یقین نہیں جدا قرض و ماتا ملا ہوئی مغبے پر سکے رہا جی پر بیٹ ٹیٹس کے رہا جی خراب. دین علاوہ زمون سارا نیکس رہا جی جناب کریڈیٹر او پیبل، دا اس اپوزیٹ دے دے سشی دا ڈیٹس او ریسیویبلز. ہاگا شخص یا ہاگا بزنس دا چانا چے مونگا مال راوڑو پا قرض بانی، اگر زمونگا سی اگر زمونگا کریڈیٹرز سپلائر تے اشارہ کئی دا چانا چھتا مال اخلی، ستام کپ نہیں رہو تا بلے کپ نہیں نا مال اخلی، نا بلے پارٹائی نا مال اخلی، نا اگر ستا دا فارس سے دے کریڈیٹرز دا کو اگر کمی پیسی چی پتا بانی قرض دی اگر تا پیبل ویلے کی اب تور کے دا پتا بانی فرض دی دا پتا قرضر دا بتور کے. بل زمونگ سر رازی کیپیٹل ایکسپینڈیچر او ریوینیو ایکسپینڈیچر. کیپیٹل ایکسپینڈیچر هغه ایکسپینڈیچر دی چې پاغه باندې یا مونږه پیکس ایسټس واخلو یا نان کرنٹ ایسټس واخلو. پیکس ایسټس او کرنٹ ایسټس دواړه یو شی دی. پیکس ایسټس مونږ مخکې ویلو پیکس ایسټ دی او کرنٹ ایسټس دی، دواړه یو دی، یو نان کرنٹ ایسټس دی. صحیح ده که؟ کیپیٹل ایکسپینڈیچر هغه اخراجات، هغه خرچې چې هغه باندې یا مونږه کرنٹ ایسټس واخلو
یا نان کرنٹ ایسٹس واخلو چې کم پیدا به مونږ ته د ډیر وخت لپاره وي، د ډیر وخت لپاره دولس میاشتو نه زیاته پیدا وي مونږ ته، صحیح ده کنه؟ هغه خرچه چې د هغې پیدا د ډیر وخته پورې وي، یو کال نه زیات وخته پورې وي، هغې ته ویل کېږي کیپیټل ایکسپینډیچر، صحیح ده؟ یو زموږ سره دی ریوینیو ایکسپینډیچر. ریوینیو مینز دا د هغه خرچې چې هغه مونږ په یو سیلز باندې وکړو، چې دا هغې پیدا مونږ ته هغه وخت سره د هغې پیدا ختمیږي او د هغې پیدا چې کومه دی هغه د ډېر وخته پورې نه وي. لکه مثال په طور باندې مونږ یو کسټمر ته مال ورکو او د هغه مال د هغه ګودام ته د رسولو دپاره مونږ چې کومه دی دا د ګاډي خرچه مونږ وکړله، دا زموږ سره په ریوینیو ایکسپینډیچر کې راځي. یا مونږه تنخواګانې ورکړلې دي، یو میاشت د جنوري د میاشتې تنخواه هم ورکړل خپل امپلایز ته، نو دا د دغې میاشت تنخواه شو. په روانې میاشت کې به بیا ورکوم، په بلې میاشت کې به بیا ورکوم. یو کسټمر ته دې مال ولېږو، د هغې د ګاډي خرچه ورکړه، بل کسټمر ته دې ولېږو، د هغې د ځاله د ګاډي خرچه ورکړه. نو ریوینیو ایکسپینډیچر هغه اخراجات چې هغه په کال کې دننه دننه ختمیږي، د هغه پیدا چې کومه دی هغه دایمي نه وي، یا په کال کې دننه دننه، یا میاشت دوه میاشتې درې میاشتې، په دې کې دننه دننه د هغې پیدا چې کومه دی هغه ختمیږي، نو هغې ته ویل کېږي ریوینیو ایکسپینډیچر. یا مطلب دا دی مونږ بلډینګ کې ریپیر وکړو، یا په ګاډي کې نه دی، ګاډي کې مشکل و هغه هم ورکشاپ ته بوځو، په هغې کې هم کار وکړو، ریپیرینګ هم وکړو، نو دا په ریوینیو ایکسپینډیچر کې راځي، صحیح شو؟ یو زموږ سره کیپیټل ایکسپینډیچر دی چې هغه د کیپیټل نه کېږي. د کیپیټل اکاؤنټ مطلب یو بلډینګ دی واغستو، کمپیوټرز دی واغستو، د هغې نه علاوه چې کوم دی دفتر دپاره چې کوم دی فرنیچر واغستو چې د هغې پیدا د کال نه زیاته وي، صحیح ده کنه؟ نو دا زموږ سره. یا د پراډکټس دی واغستې، چینی ته بوره واغسته، وریجې دی واغستې، غوړي دی واغستې، ستا کاروبار دی دا ګودام ته دی ویوړو، نو دا چې ته خرڅې دی نه تا ته بیرته فایده کېږي، روپۍ راځي کنه، په هغې باندې بیا ته ځې نورمال کې اخلي، نو داسې سلسله روانه وي. نو زموږ سره کیپیټل ایکسپینډیچر هغه ایکسپینډیچر دی، هغه اخراجات دي چې د هغې نه مونږ ته ډېر وخته پورې پیدا وي، د هغې نه مونږ ته انکم راځي. یو زموږ سره ریوینیو ایکسپینډیچر دی. نو ریوینیو ایکسپینډیچر هغه ایکسپینډیچر دی چې د هغې پیدا د یو کال نه زیات نه وي، په یو کال کې دننه دننه ختمي، صحیح شو؟ بل زموږ سره راځي، ها یو منټ، جسټ ا منټ. کیپیټل ایکسپینډیچر چې کوم دی دا مونږ په بیلنس شیټ کې ریکارډ کوو، او ریوینیو ایکسپینډیچر دا مونږ په انکم سټیټمنټ کې ریکارډ کوو. کیپیټل ایکسپینډیچر دا د اکاؤنٹنګ په کوم کتاب کې؟ په بیلنس شیټ کې ریکارډ کیږي، صحیح ده کنه؟ او ریوینیو ایکسپینډیچر دا د اکاؤنٹنګ په کوم یو کتاب کې؟ په انکم سټیټمنټ کې. دا دواړه روان دي، بیلنس شیټ انکم، دا مونږ پریکټیکل په اکاؤنٹنګ سایکل کې شي دي، ٹرائل بیلنس دی، جرنال دی، بیلنس شیټ دی، انکم سټیټمنٹ دی، دا شیان دي. په ټول مونږ پریکټیکل جوړو، په دې کې به ٹرانزیکشن کوو، ڈیبٹ کیږي، بعد څه کریډٹ کیږي، دا مونږ پریکٹیکل از مونږ ٹاسک دی. هغې نه علاوه بیلنس شیټ، او یا بیلنس شیټ ته مونږ ویلی شو، یا سټیټمنٹ آف فائنانشل پوزیشن ته مونږ ویلی دی. بیلنس شیټ څه کار کوي؟ بیلنس شیټ زمونږ د بزنس پوزیشن، فائنانشل پوزیشن مونږ ته ښایي چې یاره بھائی زمونږه دا زمونږ د بزنس څومره دیو سره ایسټس دي، څومره ود دیو لایبلټیز دي، څومره دیو کیپیټل دي، دا مونږ ته دې باره کې معلومات راکوي. بیلنس شیټ مونږ له معلومات راکوي په باره د ایسټس، لایبلټیز او کیپیټل، صحیح شو کنه؟ بل زموږ سره دی پروفیٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ، یا سٹیٹمنٹ اکاؤنٹ ہم ہوتا منگوائی، یا پروفیٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ ہوتا ہم ویلے کی گی، او انکم سٹیٹمنٹ ہوتا ہم ویلے کی گی. دے سکار بھی دے کار داوی چی مطلب دا مونگ تا زمونگ دا بزنس دا سیلز دا انکم او دا ایکسپینسز معلومات راکے چی ستا دا بزنس انکم سننے دے او اخراجات دی سننے دی، بیا دغه دواړه مونږ خپلو کې کمپیر کوو او مونږ ته سره وځي پروفیټ راځي. دا دواړه چې بیا خپلو کې مونږ سره کمپیر کوو، نو مونږ ته پته ولګي چې مونږ ګټه کړې کو تاوان کړې، نو دا معلومات بیا مونږ د سره اخلو د انکم سټیټمنټ نه. نو په انکم سټیټمنټ کې زموږ سره څه وي؟ په انکم سټیټمنټ کې زموږ سره ایکسپینډیچرز وي، ایکسپنسز وي، او انکم دا ریکارډ کیږي هلته. نو دا هغې نه پس بیا مونږ دا معلومات لاسته راوړو چې یاره بھائی زمونږ دا کاروبار پروفیټ کړی دی کو لاس یې کړی دی. نو دې لپاره مونږ بیا څه استعمالو؟ انکم سټیټمنټ. بلته اوس یوه خبره ده، ښه، دلته داسې خبره ده چې دا انکم سټیټمنټ نه دی پروفیټ او لاس، دا مونږ د یو پروډکټ لپاره هم را ایستلی شو،
دی یو کسٹمر د پاره مری سلی شو دی کی دی کسٹمر سره ما دا ٹرانزیکشن وک پدی کی ما گټ وک لک نقصان میں وک دا پروڈکٹ ما خاص کو پدی کی ما گټ وک لک نقصان میں وک دا مونږ د دو میش تو درې میش تو د کال د نیم کال امر ایستی شو پروفیٹ او لاس. دین علاوه The net result of the profit and loss account will show profit or an loss. Ha, no for sure. Next, mung razu. Use among sarade trade discount. Use among sarade cash discount. Discount se tawele ki. Takhfif tawele ki. Yau trade discount de yau cash discount de. Dwan ke sa farak de kui ki. Ha. Trade discount haga discount de. Kale che mung da khpal wholesaler na. Da khpal supplier na. De yau kapnay na. Mung kale maal akhlu. او هغه پاره کې موږ له تخفیف راکی مطلب شل زر روپو ته موږ سودا واغسته هغه مو ته چې په دې کې 2000 روپو استا تخفیف شو دې ته ټریډ ډیسکاونټ ویل کی یو کیش ډیسکاونټ څنګه مطلب ته یو کسٹمر له مال ورکو او ته ودی چې په یو میچ کې ودی پیمنٹ ماته وکي خو ستا روپو ته ضرورت رانی او تا غتوی چې راشه دا پیمنٹ پلس ورزو کې وکړه خیر دې شل پاسره ډیسکاونټ مو سره موږ دې به کیش ډیسکاونټ دې کوک پیمنٹ د پاره سو ٹریڈ ڈسکاؤنٹ چکم دے دا مونگ چکل دا یو خپل مطلب مونگ یو ٹی وی اغستو چی دا غی قیمت و پینزل لزر روپائی و چکل دا ٹی وی مونگ و اغستو نو پا دا وقت که مونگ تا دی ہول سیلر دی دکاندار مونگ تیوی چی رونا دی که بزر تانا خیر دی شل پرسنٹ ڈسکاؤنٹ در کن نو اس دی کس تا بزو پینزل لزر روپائی نور کن د دې 15000 روپو نه به دا شل پرسنټ ډیسکاونټ وزي دا غي نه پچ کم اماونټ پاتې کیږي هغه اماونټ به زه ته پې کوم نو هغه 2000 روپۍ به زه ته وسور کوم 15000 به نه وکړم ولې چې د مازه په 15000 روپۍ کې خبره کړې چې 15000 کې به تاسو زه شل پرسنټ تخفیف کوم نو چې شل پرسنټ تخفیف به دې 2000 نه وزي پس دا غي نه چې کم دې کم اماونټ پاتې کیږي هغه به زه خپل هول سیلر ته ورکوم نو دې ته ټریډ ډیسکاونټ ویل کیږي چې کله مال اغستې کیږي دوه پارټي نه ولاړی مخامخ او پاغه وخت کې د تخفیف خبر وشي هغه ته ټریډ ډیسکاونټ ویل کیږي او کیش ډیسکاونټ مونږ ال ورکو چې کله مونږه مطلب دا دی پیسو ته ضرورت رالو دی او کسر زما کاته ده خو دا غسر ما خبره کړي چې په میش کې به دا پیمنټ زتا ته کوم میش پس پته دا پیمنټ کوم خو زما ضرورت دی روپو ته او داغه وخت نه دی پوره شوی میش لا نه دی پوره شوی زه ته ویم چې وروره د دې میش نه مخکې ماته ته څوکا د دې میش نه مخکې ماته دا روپۍ پکار دي دا راته راکا نو هغه ته چې کوم ډیسکاونټ زور کوم هغه به په کیش ډیسکاونټ کې راځي چې یاره 10% ډیسکاونټ کوم درکم کو دا پیسې دي په دې 10 ورځو کې راکلي یاره دې 15 ورځو کې راکلي نو دې ته ویلې کیږي څه شي دې ته ویلې کیږي کیش ډیسکاونټ صحیح ده ډیسکاونټ هغه کې نه ریکارډ کیږي په کتاب کې په اکاونټ کې نو ولې باندې ریکارډ کیږي دا اکاونټ به صرف واري هغه هغه کې چې لیکل هغه 3.0 چې دا ٹرین ډیسکاونټ The discount is not recorded in the books of accounts. نہ دا به ریکارڈ کیږي ولې باندې ریکارڈ کیږي ٹریڈ ڈسکاؤنٹ چې موږ ریکارڈ نه کړو موږ ته بس پته لګي چې دا موږ څه باندې وکړو ٹریڈ ڈسکاؤنٹ به موږ سره مست ریکارڈ کیږي ګوره په دې باندې یو ایگزامپل دتا دیکھو ګور ایکسل ما کولاو کو ها ما غټ کو دل ترالم ٹرانزیکشن نمبر ما اچو ٹرانزیکشن نمبر ڈبل کلک کر دے کالم والے دیکھو ہم واچو فار ایگزامپل پروڈکٹ دیکھو ہم واچو پروڈکٹ پرائس دیکھو ہم واچو ڈسکاؤنٹ پرسنٹ کو واچ پرسنٹ دیکھو بز واچ میں ڈسکاؤنٹ اور دیکھو بز واچ میں نیٹ اس گو ٹرانزیکشن آئی ڈی ون پروڈکٹ زمنگ سر دے ٹی وی قیمت دے پنجل روپئے دیکھ اور کو شل پرسنٹ ڈسکاؤنٹ ڈسکاؤنٹ اماؤنٹ معلوم شل پرسنٹ پنجل روپو کی شل پرسنٹ ڈسکاؤنٹ شی نو 1000 روپئے رہ جی نو ایکول سائن بو لگا پنجل زر سر میں ضرف کو شل پرسنٹ انٹر دریز ڈسکاؤنٹ کی صحیح ہے کہ نو اس بنتا منگا نیٹ پیرا ہوا سو نیٹ پیمنٹ نو نیٹ پیمنٹ ایکول او مونگ بس او کو دا پنزل لزر آنا با مائنس کو درے زر انٹر دے کو نو دو لزر بزمونگ سر سر شی جناب دا بزمونگا انٹر شی
صحیح ده نو دا کوم دا زموږ سره ٹریڈ ڈسکاؤنٹ ٹریڈ ڈسکاؤنٹ دا زموږ او کنٹرول سی او کنٹرول وی لاندې کوم دا دلته کې موږ سره فار ایگزامپل زموږ سره دی ایل سی ڈی پنځل لزر د دې قیمتو ڈسکاؤنٹ پدې کې نو صحیح ده کړه ما پدې باندې دا مال ورک خپل کسٹمر دا ما ته 15000 روپے خو دې کې موږ وسکو پدې کې موږ پیمنٹ ڈیٹ چې کوم دی دې خو مې زو اچوم پیمنٹ ڈیٹ بیا خو بیا واچو دې ځکی دا به شو انسرټ سر شیټ کالم دلته به موږ واچو پی ڈیٹ نه ها واچو دې نه پی کول ڈیٹ به موږ ته وخایو دیرشتم 2000 په دې باندې به دا موږ ته دې پیمنٹ کوي صحیح ده کړه خو که اوس موږ ضرورت رالی اچانک پیسو ته ضرورت رالی صحیح ده او د کس ته ما وویل چې وروره تا سره خو اوس نن زما سره څوم تاریخ دی څلورم تاریخ دی ورځې لا شته دی دې پیمنټ ته خو زموږ اچانک ضرورت ته نو په داسې کنډیشن کې به د هغه کنوینس کې هغه به قایله کې هغه به دې ته ته اړ کې مجبوره کې چې هغه تا ته دغه دېرش ورځو نه مخکې مخکې پیمنټ وکړي نو څه به ورکې لالچ به ورکړي نو ورته ووایې چې جناب خیر دې ته ما ته دا پیمنټ وکړه 15 پورې 15 تاریخه پورې تا سره به زه 12% ډسکاؤنټ خیر دې ورکړم نو دا 12 دلته کې ولیکه دلته 12 ولیکه نو دا څه شو دا ستا په کیش ډسکاؤنټ کې راغلی 300 روپے جوڑے گی جی 15000 کی 12% ڈسکاؤنٹ شیا 300 روپے جوڑے گی نوز بدا 11000 10 صحیح ہے داشتا خا نو بس بے مو گورو دا بدی زکی غلط شوی صحیح ہے زکا چی دا خو یک ٹرانزیکشن دینا جی دا مو نو ریکارڈ کرو مو تو سو پتہ لگی کہ مو دسر ڈسکاؤنٹ ٹریڈ ڈسکاؤنٹ صحیح ہے پا اکاؤنٹنگ کی نیلے پا اکاؤنٹنگ بکس کی دا غرر کتابوں نا ٹرائل بیلنس جرنل لیجر انکم سٹیٹمنٹ بیلنس شیٹ صحیح ده دا به خود لري او دې به یي دا به خامہ خي زکه چې یو ترانزیکشن کومه نو په هغه ترانزیکشن چې کوم نو مطلب د 15000 روپو ما یو ترانزیکشن وکړو نو د دې سر بزه چې دا 10000 روپې ما غوښتې نو 2000 روپې شوي دا چې با دلته وکړو روپې کې دې 15000 روپې د ټي وی دلته چې نیٹ پیک زه وګورم په نیٹ پیک دیار 2000 راغلی 3000 شوی نو پروف خو پکار دی ایویډنس خو پکار دی نو ایویډنس شو دا چرته لاړی ښه ډسکاؤنٹ مې کړی سوشل پرسنټ کم دی ایویډنس کم دی دا به خامخا کیږي ولې زه کې غلط شوی صحیح ده بس ته 10 منټه کم نورستی ها بس ده